أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دجنت رفت سفر أو دجنت يانو صفات أو دجنت وصف أعون بينود الله سبحانه وتعالى بتوفيق سره مسائل چې کوم د جنت سره تعلق ساتي او اکثر صفات هغه مونږ بیان کړي وو د الله په توفیق سره، لکه د جنتیانو لباس، خوراک، څښاک، عمر، واده، د هغوی د استعمال لوښي او دغه شان هغه نور نعمتونه چې میوې دي، ونې دي، ولي دي، د ټولې مسلې مونږ د الله په توفیق سره بیان کړې وې. په آخري درس کې دا مسله بیانېده مونږ بیانوله چې امام ابن القیم رحمه الله په هغه خلکو باندې رد وکړو کوم چې وایي چې جنت به همیشه نه وي، او دا خبره د قرآن او د حدیث نه ثابت کړه چې جنت به همیشه وي، او جنتیان چې به یې کمې مزې اخلي دا به هم همیشه وي. بیا هغې نه بعد دا مسله بیان کړه چې مرګ به هم حلال کړی شي او ختم به کړی شي، د یو ګډ په شکل کې به راوستی شي او بیا به هغه حلال شي، نو جنتیان به د همیشه دپاره په جنت کې پاتې شي او جهنمیان به د همیشه دپاره په جهنم کې پاتې شي، والعیاذ بالله. او بیا دا خبره چې دا حقیقت ته مجاز نه دی بالکل، دا مرګ دا کوم چې په دې انسانانو او په دې مخلوقاتو باندې راځي هم دغه مرګ به وي، خو د ګډ په شکل کې به راوستی شي او بیا به حلال کړی شي د جنت او د جهنم په منځ کې. په هغې باندې اوږده خبره کړې وه، یو اوږد تفصیل یې بیان کړی و چې هغه مونږ ټول دغې وضاحت کړی و. نن به انشاءالله یو فصل دا بیانو چې جنت چې دی نو دا یو ډاګه ده، ځمکه ده، او په هغې کې به کوم بوټي کری او نهلی به، دا مسله به بیانو. او بیا آخرنۍ مسله چې په هغې باندې زموږ دا موضوع ختمیږي، امام ابن القیم رحمه الله درې قسمه خلق ذکر کوي د دې موضوع په آخره کې. یو هغه دي چې د دې جنت نه منکر دي، هغه کافران، د هغوی تذکره، او دویم هغه چې جنت منی، ایمان یې پرې دی، خدای لپاره عمل او کوشش نه کوي، او دریم هغه دي چې هغوی د دې لپاره محنت او کوشش کوي، د تذکره به کوي، او په دې باندې به دا موضوع بإذن الله ختمیږي. امام ابن القيم رحمه الله فصل رواه فصل في ان الجنه قيعان وان غراسها الكلام الطيب والعمل الصالح. فصل عنوان داري چې جنت یو ډاګه زمکه ده، کولا و زمکه ده، او دا غي بوټي چې کوم پکې کرل غواړي هغه ده ذکر دی د الله سبحانه وتعالى او نیک عمل له. امام ابن القیم رحمه الله وی او ما سمعت بانها القیعان فاغرس ما تشاء بذا الزمان الفانی. آیتانی دی وریدلی چې جنت یو ډاګه ده، ځمکه ده، میدان دی، فاغرس ما تشاء بذا الزمان الفانی، نو چې کوم بوټی کرل غواړي نو هغه وکړه په دې فانی دنیا کې او په دې زمانه کې چې هغه فنا کېدو والا ده. وغراسها التسبیح والتکبیر والتحمید والتوحید للرحمن. او د جنت د ونو کرل او د بوټو نهلول هغه د الله سبحانه وتعالى تسبیح بیانول او تکبیر لوی لله بینول،
والتحميد او لله حمدونه ويل، والتوحيد للرحمن او در رحمان ذات توحيد بيانول او باغي باندي عمل كول. په حدیث کې دا خبره راغلې ده، مشهور حدیث دی، حدیث د معراج دی، اسراء او معراج واقعه چې پکې ده، اوږد حدیث دی، امام ترمذی رحم الله راوړی دی او په نورو کتابونو کې مشته. په هغې کې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم وی وی لقیت ابراهیم لیلة اسری بی، په کومه شپه باندې چې زه بر اسمانونو ته ختلی وم نو زه د ابراهیم علیه السلام سره ملاو شوی وم. فقال نو ما تدوج يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا محمد أقري أمتك مني السلام، زمان ترب نخبل أمتا سلام وايا، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان. ويغوت دوج جنت دير خيستخاوردة أو ده جنت دير خوجي وبدي، وأنها قيعان وغير ذاك زمكدة، وأن غراسها أو بغيك كم بوتينها لو لكيك غدادي، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. في حديث كده رزيدا من إمام ترمذي رحمه الله رواه رسول صلى الله عليه وسلم وي من قال سبحان الله وبحمده، تشاتي ده ذكروا سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة اللہ بیوو نادر پار نحالی، صرف پا دیبان دی سبحان اللہ والحمد سبحان اللہ و بحمد. نوچو انسان سحر ما خام خبال جبل امدساتی پا دی ذکر بانی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سمر پاسانی بانی منتا دا جنت تا نعمتون ملاوی دا ستا چی کم زیده پا جنت که غطا خیسته کولش پا دی قسم آزکارو بانده پا نیکو عمالو بانده. نوزک دا خبره کی تبن لتارک غرسه ماذا الذي قد فاته في مدت الامکان، وی تبایید دا آغا کسانو دا پارا، تبایید دا آغا کسانو دا پارا چی پریخو دی دی کرل او نحلول دا دغوونو، ماذا الذي قد فاته في مدت الامکان، سمرا لوی نعمتونا سمرا لوی شید دن پاتشو پا آغا زمانه کی چی دبکی کولشو، تکی چی پا آخرت کی خوبی دانه کی کن لکی آخرت کی او سلوی چی زکر کوم فائده ورکی نو ورکی، نوی تبایی دا دغ انسان دا پارا او دا حقیقی تبایی دا چی دا انسان نا عمل باتشي بدنيا كي. يا من يقر بذا ولا يسعى له بالله قل لي كيف يجتمعان، ويا غتشا تويما شي بدي خبر بندي قرار كي شي او دا خبر وسيدة جنت شتي او شي سمر دا لا ذكر كي ونيك عمل نيكو عمل ولا زور كيستادا جنت دوم رخيستكي نوی دا خبر منی بالله قسم پا اللہ قل لی ما تا دا خبر ہو که کیف اجتماعانی سنگ دا دوان خبری جمع کی گی، یو طرف تا اقرار که چوشتی او بل طرف تا غیر پا را محنت و کوشش نگی. ارائیت لو عطلت ارضک من غیرا سم الذی تجنی من البستانی، وما بدي خبر باندي بوك امام ابن القيم رحمه الله ويكتخبل ازمك شل وساتي او خالي وساتي د بوتو د كرلو او د نهلولونا نو كمي ميوي ببيت د باغ نشوكي ازمك خالت د خالي بري خوت نو تي انتظار ته بسي شي ناسي اسي خوشاله زما ازمك ده او زمك دي شل برته دایره پر مهنت نکي دایره پر کوشش نکي. وكذاك لو عطلتها من بذرها ترجو المغل يكون كالكيمان، او خالي كري دي دغ زمكا دا تخمنا نا تخمشتي نا هلولشتي ونا كرلشتي او اميد ساتي دا ديسي غلي چي دا ديركو بشاني ترجو المغل
غلغ غواړي یکور کل کیمانی د ډیر کو پشن چیرې دې ډیر غلی کنه ډیر مزه وکي او ناشنا د دې چیز مکه دې سره زمکه شړه پرته ده زمکه کې نه توخم شتي او نه دې بګي سنه هل کلی دی او نه دې سه مهنت او کوشش کړي ما قال رب العالمين وعبده هذا فراجع مقتضى القرآن ندا خبر الله كريدة وندا خبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم كريدة يعني واپس شوي قرآن تا كما خبر دا خبر چه تمهنت مكو سمكرو سمنا هلو بلکه زي پا زي زي پا زي شريعت منگل تیزی را کرد لکه اوز حدیث کی داره جی چی سوک دولس رکات مونز کئی سوک دولس رکات مونز کئی دا فرضون علاوه اللہ بولا سور کئی بنا اللہ له بیتا فی الجنہ اللہ بولا پا جنت کی کور جوڑائی اوز دا موتا تا موقع دا با دا ولو دا جنت صفات و غر سم گوری اوز باخره کی تحتوی دیر پارا سم محنت پا کارد دیده پارا کوشش پا کارد حدیث کی در ازی چی من بنا لله مسجدن بنا الله له بیتم فی الجنة چاچی در اللہ در پارا جماعت جوڑ کو اللہ بولا سے جوڑی کور جوڑی خواہ یو حدیث کی در ازی چی ہر سڑے چی جماعت تر زیر ازی او عدتی جماعت تر تلور تلور سر ہر منزل ازی اللہ سبحانه وتعالی با در پارا مل مستیہ تیاری با جنت کی او دیسی نو دیر حدیثی چاگه تفصیل لزه نزم الغرز محنت او عمل تی زورت تی محنت او عمل تی زورت تی زکر منگ دا خبره دا عقیدی پا درسونی که بین کلی دا چی ایمان که دری خبری لازم دی پا جب باندی اقرار پا زرک عقیده او باندامونو باندی عمل اس که سلی صرف اقرارو کی چی زمانما چی اسلام شتی او اللہ شتی او جنت و جهنم و ده هر سمنم خونه پا جبه وی او نه اندامونو بنده عمل شدی ده مسلمان دی نه ده مسلمان خیو سره ده پا جبه وی عملون که لگ دیر خو بزرکی نمانی مسلمان دی نه ده مثال خود عبدالله بن عبی بن سلول اغا خون کلمه وی اغا بم منزل راتو ابو مکل ناکل مسلمان هم سر جهاد لواتو او دا اولانه چی کم دیده چی منی او ویگه نه دا ده مثال ده فرعون ده ده مثال ده فرعون ده فرعون تو خب پتو کنه چیزه اله نیمه دا خواه غط پتو کنه چیزه رب نیم او دا ما غط پتو چی دا موسیٰ علیہ السلام چی کمی خبری که رشتی هاوی زکا اللہ وستیقانتها انفسهم ظلم و علو اللہ دا غوی پا نفسونو که دا خبر پرتو خود الظلم و تکبور و دلوهی دلی سبی دا خبر پا خلا بانجی نکوار در باقی سڑی دی چی پا خلای وی او پجلی که منی خو پاندامونو باندی بلکل زرب برابر عمل نشتی دی سرم ایمان نشتی دی سرم ایمان نشتی ها دقا جدا مسئله دی که پا عمل که کم زورتی آراشی ها بلا مسئله دی خود سڑی دی بلکل عمل ندی شروع کرده نو جنت صرف و دعاگانو نمیلویگی دعاگانی سر دا محنت و دا کوشش ذکر دلتا دا خبرتا تذکر کئی وس چی جنت خو زمان دا دی اعمالو پا مقابل کی منگتا نیشی ملوی دا معنی دا دی چی زمان دا اعمال دا دی لائق ندی چی منگتا بی جنت ملوش خدا خبر دا ساتا چی زمان دا اعمال جنت تا دا نواتو سبب گرزی دیش دا دو مسئلی دیزن پی پوه که گره دا جدا جدا دی یو دیسی دا زمنگ اعمال او جنت یو شان دی ندی یو شان دا جنت پا مقابل کی زمنگ اعمال اغا کمزوری دی نو کچر تا پا دیبانی جنت تا نواتشی چی اعمال با دوم رئی چی تا پی دا جنت اغا ثمن اغب ادا کی او اغب ایبیو کی نو بیا منگ جنت تا نشوت لے دویم مسئلہ دا دا چی عمل اوکا جنت تا ننوزا دا سبب شو پا دی عمل بتا جنت تا ننوزی نو بدوانو عملونو کی فرق دا بدوانو مسئلو کی کچر تا تا داوی
چې یره زمنګ اعمال موږ له فائدې نه راکې سلا اعمال کو نو موږ بغې دې سپو کو چې دوه خبرې دي یو په دې کې د سره ملګری یو چې زمنګ د اعمال د دې جنت ته د ننوتو لایق نه دي جنت ډیر قیمتي دی او زمنګ اعمال هغه کم دي خو دا خبره د ساته چې دې جنت ته ننوتو لپاره یو سبب دی او هغه سبب د عمل دی اگر که د عمل کمزور دی خو بیا هم جنت ته ننوتو څه دی سبب دی نو اوس د دقې مسلې تفصیل امام ابن القیم رحمه الله بیانوي وتأمل الباء التي قد عينت سبب الفلاح لحكمة الفرقان ويسوچو كبا آغباك با لفظ جراجي باربيك ويسوچو كبا آغباك جدا متعين شوي دا دا بار دا كاميابي يعني دا سبب دا كاميابي دي دا په کوم ذکر راغلی ده الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې په سورة الاعراف کې ونودوا ان تلكم الجنه او جنتیانو ته به آواز وشي چې دغه جنت دی اورثتموها تاسو ته میلاو شو په میراث کې دا بعد دا ده بما كنتم تعملون په سبب دا بعد څه لپاره ده معنی په سبب بما کنتم تعملون په سبب د هغه اعمالو چې تاسو به کول نو جنتیان جنت ته لاړو دی او عمل د لاسه د عمل سبب دی واظن با النفی قد غرتك فی ذاک الحدیث اتا به الشیخان او زه ګمان کوم چې ته با د نفی دوکه کړی چې په هغه حدیث کې دا با راغلی ده چې هغه صحیح بخاري او صحیح مسلم کې ده یو بله با هم ده باګانې څو شوې دوه یو با په دغه آیت کې ده چې دا با د سبب دپاره ده دویمه با چې هغه نفي کړې ده وی کیدای شي ته که هغه با دوکه کړی چې یاره عمل خو فایده نه ورکوي وی حدیث کې راغلی هغه حدیث څه دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث څه ده ابوهریره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی هیڅوک نشي ننوتی جنت ته بعمله بعمله بدل تم ده بخبل عمل سرا نو يتك سدي بادو ككڑي جيرا جنت تو خاسم سوك بخبل عمل سرا نيشن نو تيو عمل پريدن وينا بدي باكي او باغ باكي سره فرق ده لن يدخل الجنات اصلا كادح بسعي منه ولو على الاجفان وی په دغه حدیث کې دی چې هیڅ چیرې به داخل نه شي جنتونو ته محنت کوونکی په خپل عمل سره اگر که په سترګو باندې خپل عمل وکړي خو بیا هم نه شي ننوتې دا خو څه اشکال لري یو طرف ته هغه آیت کې څه دي وایي د عمل د لاسه ننوتې دلته څه وایي وایي په خپل عمل نه شي ننوتې نو بیا تاته دا وایي والله ما بین النصوص تعارض والكل مصدرها عن الرحمن وقسم بالله چې د دوانو خبرو په منځ کې تعارض نشتی ولې چې د ټولو خبرو د رحمان ذات نه صادری شي خبرې دي د دوی خبرو خو د پیغمبر د داسې د رحمان نه وي صادر شي الله ته وحی کړی ده نو کیدای نشي چې په وحی کې د څه راشي ټکراو راشي لكن باء الإثبات للتسبيب والباء التي للنفي باء الأثمان ده باء ولا ني ده إثبات ده سببيت ده بارا ده يعني چه جنت ده بنا نوزي سبب سده عمل أو ده غبالة باء چه ده نفي ده چه پیغمبر نفي کرده ده أغا ده عوز ده بارا ده يعني ده عمل با عوز كي جنت ملاوي ده ناممكن دي نه عمل په عوض کې جنت ملاوي ده څه دي نه ممکن ده ها دا صحیح ده چې د عمل په سبب باندې عمل سبب شي او ته بیا جنت ته ننوځې تاسو پوه شوئ که نه ها که نه یې پوه شئ چې تفصیل نور وکړو ښه نو ځکه بیا دا وایي والفرق بینهما ففرق ظاهر یدریه ذو حظ من العرفان او دې دواړو په مابین کې چې کوم فرق ښکاره دی نو
خخکاره فرق دی وی پی جنی هغه څوک چې الله ور د علم برخه ور کړی هغه په دې مسله باندې پوی الله سبحانه وتعالى موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. اخرنه فصل په دې مبارکه موضوع کې امام ابن القيم رحمه الله وی فصل في إقامة المأتم على المتخلفين عن رفقة السابقين وعنوان ذلك ما تم كول بآغ كسان باندي چه جنت باتي شوه ده أو باتي شوه ده آغ خلقو نچه غت مخي تليتي پاسل کی دلت دی ماتم نا مراد سی شده خبگان دی کل چی سوک مرش نا دا خلق بسی جلاغانی کئی خبگانونه کئی نو خلق دیتا ماتم ہوئی گن دلت دا ماتم نا مراد دا نی چی یعنی چکی چوغاری وحل دا ماتم نا مراد خبگان خکارکول پا آغ انسانانو بانی چی پاتی شیوی دی دا جنت نشات پا دی آخر که امام القیم رحم اللہ دری قسم خلق ذکر کئی اولنی چاگا مؤمنان دی و نیک عمل خلق دی دنیا دا پارے عفو اندے جنت دا پارے محنت و کوشش کرے دویم قسم آگے دی چی کافران دی دا سر جنت نمانی دا ہوئی تذکرہ باکی درویم قسم آگے دی چی پا جنت من دی ایمان لری خو خواہشات پی زور ورشیوی دی نو نیک عمل کوشش و محنت نکی نیک عمل نکی دا خواہشاتو دا غلبی دا ناسا دا دی ناشنا باب دا اوگد فصل خب غور سره واوره بالله ما عذر امرئ هو مؤمن حقا بهذا ليس باليقظان قسم بالله ويسو زرد داغ انسان چی ایمان لرون که ده بده خبرو بانده حقیقتا خب یامو دده ليس باليقظان ویخ نده بل قلبه في رقدة فإذا استفا قف لبسه هو حلة الكسلان بل قلبه في رقدة ما نيجي جنت شتي خو يزري بخوب كي ودده أزري سري وده شوه ده فإذا استفاقه نو كلا تراويغ شو بيدار شو فلبسه هو حلة الكسلان نو بي لباس ده ناراستي ده جامو ده لباس يا غستو یو خو لفظی ترجمه دی زی لفظی ترجمه کو مانه دای شو چی ده دی سری یو خو زلو ده ده او که بیدار شی نو لباس ده سی اغسطه ده ده ناراستهی محنت و کوشش نکه منی چی جنت شتی خود جنت ده پاره محنت نکه تالله لو شاقت که جنات النعی می طلبتها بنفائس الاثمانی وی پا اللہ لیتا قسم خورم امام القیم رحمه اللہ وی که پریشتی استا شوق وی جنت تا و دا جنت اغا نیمتونو تا نو غختلے بدی وی پا گران قیمت باندی خا گران سبدی ورکڑے وی خو دا جنت بدی دا جنت بدی آغستے وی خا غد قربانیانی بدی ورکڑے وی خو دا جنت بدی آغستے وی کچت پریشتی استا شوق وی دا جنت ترفت وسعیت جهدك فی وصال نوائمین وكواعب بيض الوجوه حساني كوشش بدي كده بيوزي كيدو چيز يوزي شما دا آغا نرمو پستو پیغلو او تکو سپینو زنانو سر چه خيست مخونو والدی سوك هوري ودا غوی صفات مخی بین شوی تفصیلا نو اتابا کوشش کده و محنت بدي کده و چيز ملاو شم دا غا هورو سورا جليت عليك عرائس والله لو تجلى على صخر من الصوان رخ كاربش بتابا دي دي سناوياني ويبالامي دي قسمي كتشرت رخ كارشي ويوكاني باندي على صخر من الصواني تتيرا كاني مزبوط كاني او ده ناوي رخ كارش او ده دي غرنا او غنور اغبا دي كاني باندي ولگي رقت حواشيه وعادل وقته ينهال مثل نقا من الكثبان ويلي شابه ترفونه دي كاني
او په دغه وخت به ګرځېدلی وې. دا غر چې بهیږي لکه شګه چې بهیږي، به چې بهیدلی په شان د ډیرکۍ د شګو، لکه د شګو ډیرکۍ یي که نه، او رابهیږي دې سکته ختمیږي. نو دغه شان به دا کاڼی ویلي شوی وی چې کله ولیدو څوک، چې کله ولید هغه ناوي چې هغه به جنتیانو ته میلاویږي. خو بیا دا وایي ناشنا خبره دا ده: لكن قلبك في القساوة جازحت دا الصخر فالخنساء في أشجاني. خو ستا دا زړه چې دی نو دا په سختوالي کې سخت شوی دی د هغه ګټې نه، هم د ګټې نه دا زړونه څه دي سخت شوي، لکه الله د بني اسرائیل باره کې دا خبره کړې ده: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. الله يبيستاس زرون سخشو فشان دا گتو، بلکه دا گتو نم زیاد ولی زکر چی پا گتو کی آغا دی چی وچوی نوبتی روانش، او پا گتو کی آغا دی چی دا اللہ دا یرن رولی، و دا انسان دا زرده چی دومر سخشوی دا چی دا سر اللہ طرف تا توجه نشتی، نو سخشو دا سنه دا زرنه. فالخنساؤ فی اسجانی، نوی خنسا، خنسا مراد ناوی ده، نوی ناوی پا غمونو که ده. ولی پا غمونو که ده؟ زکر چی ده سر نی ده ملاوی دو کوشش نکه و نو سر ملاوی دهش. دیزی که تیو ناشنا فایده زکر کم، ولی خنسا زکر کرده ناوی تا، ولی خنساوی ولی ده کانی ده خبرو کرده. کانی تا بارمی که صخر وی دلتی وی کنه حد صخری فالخنسا فی اشجان. ده لینا ناشنا خبر ده و ناشنا ذهن ده چلا امام ابن القيم رحمه الله لور کړی. خنسا ده په عربو کې یو مشهور شاعر تیره شوې ده، بخا ډیره مشهور شاعر و، ډیره قیمتي شاعری به کوله، د غټ غټو شاعرانو سره به مقابلې کولې. او د دې یو ورور و، د هغه نوم صخر. د هغه ورور یې مړ شوی و، د هغه ورور په غم کې دې یو څو اشعار ویلو چې د هغې د لاسه دا ډیره مشهوره شوې وه. نو دا به خپه و په هغه رور پسې، نو صخر یې د هغې هغه رور یاد کړو، او خنسا همدغه خپله دا خور یې. خو تا ته پکې ده وي وي صخر لکه کاڼي په شان ستا زړه دی، او خنسا ناوي ده چې په انتظار تا ته ناسته ده، او خپه ده، او په غم کې ده ځکه چې ته کوشش نه کوې. الله سبحانه وتعالی دې سي پوهه موږ ته نصیب کړي. لو هزك الشوق المقيم وكنت ذا حس لما استبدلت بالأدوان. كدي شوق تخوز ولي تاتوي شوق ده سيشي، ها شوق ده جنت، جنت ترفت شوق كدي تخوز ولي وبحركت كرا وستي او حستي وي وإحساستي وي نتابة بدي ما موليشي باندي، بدي ما موليشي باندي نوي بدل كرا جنت. ما موليشي نمورات سيشي لي دنیا ده، تقا معمولی دنیا ده واغسته و قیمتی جنت ده بریخو ده. ادوان مطلب معمولی شه، لگه سنگ چه موسیٰ علیه السلام خبال قوم تسوی اتستبدلون الذي هو ادنا بالذي هو خیر، اکم شه چه غوره ده اغا بدلوی، او اخلی با بدل که اغا شه چه اغا کم زوره ده ادنا. او صادفت منك الصفات حياة قلب بن كنت ذا طلب لهذا الشان. كده زړه ستا په زړه کې هغه صفات او ستا په بدن کې هغه صفات وي چې هغه د ژوندي زړه صفات دي کنه. نو كنت ذا طلب لهذا الشان، نو ته به طلب والی وي، او دا حال به دې غوښتې، او دا جنتونه به دې غوښتې، ته به د دې په طلب کې بیا ګرځېدې. د پوه کولو لپاره ناشنا خبره کوي: خود لعنين تزف إليهما ذا حيلة العنين في الغشيان. ولك خيستة جنكي چه ديو نامر ده سلی ده پارا خيستة کی، خيستة جنهی ده او ناوی تی جوڑ کرده چا ده پارا نامر ده پارا چه ده غد شهوت نشتی، دا غد جنس کمزوره، جنسی طاقتی نیشتی، نو ناوی خود ناوی خود تیاره ده ناسته ده بکرد کی. ماذا حیلت العنین فی الغشیانی، خود ده بسر کیسه
نوی خوشتی خدا نمرده بسکی ایس نیشی کوله نو سیده چی با جنت که نویه نیشتی خوچی تا عمل نکه ده دیده پاره نو خدا تا خونه میلوی که ده دیده پاره ده خبره اکره بیاوی شمس تزف الى ضریر مقعد يا محنة الحسناء بالعميان دن مر بشان خيست جنهي ده چه تاره کرشه ده ده يو ديس انسان ده پاره چه آغا رون ده جنهي خيست ده ده نور بشان او سره سده رون ده او يو سره كينه بخواكي ده جنهي بوزي ناوی ده روسته او در رون پخواه که دی که نواره نبیهوی یا محنت الحسنائی بالعمیانی وی سناشنائی امتحان که در جنی پریوت خیسته جنی ده خواه که چناسته غصه ده رون دن رون خدا خیست نینی نه در دیرم خیسته ده خواه تو خیو شیر که تک تور جنی راولی او خب درنگ و سر که ناغتم دقی جنی ده او که دیر خیسته راولی ناغتم دقی جنی ده ندوانو تی فایده وانا غسته کمو یو نامر ده او دویم رون اگر که جنکی او ناوی دیر خیسته ده او دیر نازوک ده او تک سپینه ده او طول صفات پا گشتی ده خواهیس خود دوی تی فایده نیشی اغسته یعنی منگ ده کم وقت نده درسون شروع کرده ما ده کاری سه دونیو میشتی کی دونی منو جای سه دیر کی تقریبا سلور میشتی کی تقریبا سلور میشتو نمانگلی گیو ده جنت تا صفات بینو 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 پس یو سلی کوشش نکی دیده پارا بینو رو سفایدشتی ایس نیشتی دیده او ریدو سفایدشتی ایس فایده نیشتی منگا واو ریدو خغط فصل کی دی جنت ناویانی خط تفصیلوش خوچی عمل نکی نو مثالی دا آغا نامر دیده جتاو سر خیسته جنی بخواگی پریده او مثالی دا آغا لون دی چی تر نور پشن خیسته جنی دا آغا بخواگی که زكذا خبرك يا سلعة الرحمن لست رخيصة بل أنت غالية على الكسلان إيدا لا سوداء جنتي هذه جنت تشا سوداء لا سوداء لجب من غير خرسيك وإيدا لا سوداء أرزانا ني لست رخيصة بل أنت غالية بلکه تا خود دیر گرانی خو علل کسلانی پا ناراست و خلکو بانتی حدیث که در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی حدیث تا ابو حریر رضی اللہ عنہ او پا سنن ترمیزی کرے وی من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل سوک چی دشمن نیریگی نو سفر دیر وقتی شورو کئی دشپی و تای پا سفر بانتی چی دا دشمن با میوینن نو زبطی زبطی واولم نو سفری وقتی شورو کو لا نور را خطل نده لا رنا لگی دلی نده او دیفا سفر بانیوه تو ومن ادلج بلغ المنزل او سوک چی وقتی پا سفر بانیوزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویخ پا المنزل ترسی یعنی جنت تتل دا غیر پار وقتی سفر پا کارتی بیدغا حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی الا ان سلعت اللہ غالیہ خبر شید اللہ سلی چی کم سودا دا گرانی را گرانی دا وجہ سلی چی را سودا گرانی دا الا ان سلعت اللہ الجنہ زکر جل اللہ سلی چی کم سودا دا غسلی اگر جنت تے و جنت خو گرانی یا سلعت الرحمن لیس ینالوها فی الالف الا واحد لثنانی اید رحمان ذات سودا چی نیشی ملاوی دے دا سودا پا ذرو کسانو کی مگر یو تند پا ذرو کی یو کس دا سودا ملاوی کی اشارہ دا غا حدیث تا پا سعی بخاری کی دا حدیث تے ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ بوئی دا قیامت پورس یا آدم اے آدم نو آدم علیہ السلام بوئی لبیک و سعدیک والخیر فی یدیک یا اللہ زی حاضری ما خیر طول ستا پلاس کی نو اللہ بوتوی اخرج بعث النار آغا خلق رو بس چی آغا با جہنم تسی آدم علیہ السلام بوی چی وما بعث النار دا کم خلق تی سو خلق تی ما تا خوبتا نیشتی
اللابوتوي من كل 1999 ده هرو زرو كسانو يو كم زر جهنم تو يو جنت. ويو حديث كي درجي بمسند ده امام احمد كي ده ابو الدرداء رضي الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله وی د قیامت په ورځ بداوی ان الله عز وجل یقول یوم القيامة لآدم الله بد قیامت په ورځ مات آدم علیه السلام ته وی جهز من ذریتك تیار کړه د خپل بچونه 999 الى النار وواحدا الى الجنه د خپل بچوکی تیار کړه یو کم زر کسان د جهنم د پاره او یو جنت د پاره. فبکا اصحابه نو د رسول الله سلم ملګری ټول په جړا شو دا خلک یې وجړول. په یو حدیث کې دا راځي رسول الله سلم وی فذاك حين يشيب الصغير دا هغه وخت چې ماشوم به پکې بوډا شي لکه الله په سورة المزمل کې وی يوم يجعل الولدان شيبا اغورز چې ما شومنن به کې بوډاګان کی نو دا بوډاواله به د غم د لاس راځي اکثر چې کله ته بده مسافرې کې چاته وې چې ګیره کې سپین ولا ګیره وختو کې نو دا د غمونو د لاس دا غمونه سره بوډا کوي زر نو کله چې دا ما شومنن ووري چې په زرو کسانو کې یو کم زر جهنم ته دی او یو جنت ته دی نو ماشومانان به هم بوډاګان شي وتضع كل ذات حمل حملها او د کومو زنانو په خېټه باندې چې حمل وي د دې خبرې د اورېدو سره به یې حمل ولیکي وترى الناس سكارى او خلک به داسې ښکاري لکه ټول چې په نشه کې وما هم بسكارى هغوی به په نشه کې نه وي ولكن عذاب الله شدید مگر د الله عذاب به ډېر سخت وي نو دا سودا کوم چې د الله سره دا او دا جنت دا په زرو کسانو کې یو ته ملاوي په زرو کسانو کې یو ته ملاویږي نو مطلب دا شو چې څه دی ارزان دی کې ګران دی ګران دی لپاره محنت پکار دی یا سلعت الرحمن من ذا کفؤها إلا أولو التقوى مع الإيمان وإيه در رحمن ذات سوداء هذه سوداء سلو يسوك برابر نده مگر تقوى والا وإيمان والا ده سوداء غوي قتلش يا سلعة الرحمن سوقك كاسد بين الأراذل سفلة الحيوان اے در رحمان ذات سودا ویستا بازار کوٹه دی بازار دی کمزوره دی نشنا خبره دلال سودا بازار سن کمزوره دی نووی چی بین الأراذل سفلة الحيوان کمزوره دی پا ما بین در رزیل و خلقو کی او در کچا او د ذلیل او د بیدینو خلکو په مخ کې د بازار سره کمزورې دي د بازار د غوی په منځ کې کمزورې ده سودا غوی ته وړخ کوي یا سلعة الرحمن اين المشتري فلقد عرضت بأيسر الأثمان اي د رحمان ذات سودا چېرته دي اغوستونکي ستاوي فلقد عرضت بأيسر الأثمان حالانکہ تب پیش کرے شوی پر دیرو لگو پیسو بانتی لگی پیسی تھی ولی لگی پیسی تھی عمل لگ تھی او پا مقابل کی ملاوی دن کی شینا دیر تھی نو پر دیرو لگو پیسو بانتی لگا سودا خرسی خوبیم سوک ناخلی یا سلعت الرحمن هل من خاطب فالمهر قبل الموت ذو امكان اے در رحمان ذات سودا اے سوک شتی چی تاوالی فالمهر قبل الموت ذو امكان وی زکا چی مهر ورکول در مرگ نمخ کی ممکن تی در مرگ نمخ کی مهر دا کول سدی ممکن دی او کی دیش
يا سلعة الرحمن كيف تصبر الخطاب عنك وهم ذو إيمان. اے در رحمان ذات سودا نپویگم چی سنگوی زن صبر کرده دی ستا وختون کو سنگوی زن صبر کرده دی وهم ذو ایمانی او حلاک اغوی ایمان والدی یو سره مؤمن دو ایمان و سرشتی و بیم زن صبر کرده دغه جنت ننوی دا خون اشنا خبره دی. یا سلعت الرحمن لولا انها حجبت بكل مكاره الانسان. اے در رحمان ذات سودا کته نوی پټکړې شوی په هر تکلیف د انسان کې ودی کې اشاره د حدیث ته چې جنت الله پټکړې ده بس کې په سختو کې په غمونو کې او په مصیبتونو کې. امام ابن القیم وی اے د الله سودا کته نوی پټکړې شوی په دې غمونو او مصیبتونو کې ما كان عنها قط من متخلف وتعطلت دار الجزاء الثاني. هي السوق بتم شاتنا باتشي او خالي شي بوي دا جزاء كور جا غدويم كور يعني قامت حساب كتاب دبار بسوق نوي زي طول بشتت لي طول بجنتت لي خدا بكلوي چی کل مصیبتون نوی غمون و تکلیفون نوی نگی دا پوست دین خور طول خواختی پوست دین دا چا بدیش چی الوا پکی دا چا بدیش چی پستی پستی اوریجی پکی او پستی طلعینی او پاستق قالینونی او یخ ایسیانی او نو سر مزدوری خرابی او نو سر دا بچو اغا معامله کم زوری کی او نه داغی دل سریال کمی نه ڈالر تا نقصان رسی نه بدن تا تکلیف رسی او نه نور سپکی دیسی مخی ترازی دا دین دا چا بدیش مسئله خواله دی چی کل بکی بیا دنیا تا نقصان ملاوی دیر خون کئی جی دا دین وی ماشاءاللہ دینداری دیر مزا کئی سی دینداری بکو خوی ورز بستا زمان سر لگی پورا نو کار لب نزی بیا بیوینی نی بخوا کی یہ تکلیف پکر آئے دین میں خوخت ہے جی خانو دین خو خرچم واری گنا نبس بیا لارب بدلک دا خرچی خبر بوتا نکے دین خو خدے دیر میں خوخت ہے خو دین خو جہادونم واری گنا نا دغ دین نا زمان خو دغ پوری خوخت ہے جی کور خواگی جماعتی ہم چاہتا کلنا کلمان زلوش دغ پوری خوخت ہے دیم وی ویزه جنت گٹھا ما دیم سوی ویزه جنت گٹھا ما دین کدی سے پوش شو لگا سنگ چی امام لقیم وی جلی سختی و تکلیفونی جلی لیکن ویار سڑی بچ جنت گٹھا لگا لیکنها حجبت بکل کریہت لیصد عنها المبطل المتوانی. مگر دا سودا بندکڑی شوی دا پہر تکلیف کی ولی وی دا دید پارا چی منکلیشی دا دین باطل پرست ناراست انسان چی دیو تلال نشی وی خو مزی باطل پرست بم جنت کی ناسو ناراست بم پا جنت کی ناسو دید پارا دا طول پی دل پاس پا غمونو کی بنکلیشی وَتَنَالَهَا الْهِمَمُ الَّتِي تَسْمُو إِلَى رُتَبِ الْعُلَى بِمَشِيئَةِ الرَّحْمَانِ. حسیلی دا جنت آغا سوک چی دا غوی حمتو نو چید تی و اجازت دا رحمان ذات ادی دا پارا دا جنت دا گٹرو دا پارا اوچید حمت پکار دے گورا دی زور پکار دی دیر محنت او دیر قربانی پکار دی دیر سب پکار دی وزو خوشی دے ننن سبا دا مسلمانو دے حالاتو تا گورا لس مین تکی منس کی آغا پم دا سیو کی چی و بیا با کور تا مندی وی و دکان تا با مندی وی بیا با دنیا تا دا سر روانی سم تا بیا چی دے چا پا جیل کیا چا والا زکر روایت کی دار ازی چی منافق پا جماعت کی دیسی خپی لکا مرغی چی روالی و پا پنجر کی بنده کی دوم رزر دا وطو دی کوشش کی او مؤمن دیسی خوشحالی لکا مهی چی و بو کی بریدی او بیچی رو تا درس ہوئی
چې وی چې زمونږ درس ته راشه ولې یو ګنټه خبرې درس کې سری ویني بګی توی چا وینه خو نه توی شي سر پکې جدا کېږي د بدن نه یا به یوه مشکل دی نه کېدی چې تاسو ته ویلی شوي چې یو بیان چې اوري نو لس ریاله به ورکوي چا ته خو دې چې نه دي ویلی شوي پیسې خو د نبیم نه شي یا به د ناستې د ځای برابر نه وي نه په کاڼو په ازغو په غنو به ناستې نه دومره پاسته قالینونه پراتې به وي جوماتونو کې خپه پکې دننه چې کېدي به کېدی شي موسم برابر نه وي او تنازوکي جمع یخنی به ډېره وي نو خرابېږي یا به ګرمي ډېری په دې جومات کې نو د هغې د لاسه سرمن به دې تورېږي نه مزدورۍ کې خو چا به نه وي چې سرمن مې توره شو د کلي نه چې راشي تک سپینې دې ځینې چې ځي او تک تور لاړ شي خو خوشحاله وي ځکه چې ځان سره څه وړې پیسې وړې اګر که سرمن یې وبېلله وسی وړو پیسې وړي بس پکې د ملا تیر وبیلي ملا یې ماته شي کټ کې اچولی خوسۍ وګټله پیسې بیا هم خوشحاله دی ځکه مؤمنان سرونه وبیلي خو خوشحاله یي ځکه چې جنت وګټي او د الله رضا وګټي نو دیسې پکې هم شته چې دلته ژوند ټول وبیلي د دې ځینې په دغه کې ویسي ده سندخ کې ویسي خو یې بیا هم ښه دی کمیټې والا ویا ذریع در ولېږل صحیح ده چې سړی پکې لاړ او نه بچي ولیدو او نه بچو ولیدو خو دومره ده چې کمیټې هغه پیسې راووتې بس سپین ګیري دلته پراتې دي دا حقیقت ته وایم دلته سپینګیري پراته دي د کار وم نه وي مزدوري نشي کولی چې سوال ته وکړي چې باباجي ته دلته څه ته پروت ته خو پخپله وایي چې زه کار نشم کولی نو څه ته پروت وي هسې به آخري ورځې نه که دغه وړو دپاره دغه اویا اتیا زره ولېږي د پیسو سره دومره محبت چې خیر دی که زه بهر مړ شم خیر ده که ښځه مې ویننې بچي مې ویننې او زه ویننې خو چې پیسې میلاو شي که داسې محبت زموږ د دې دین سره وی او د جنت سره وی نو څومره څه به موږ ګټلی وي چې ګینټه موږ ته د الله د دین دپاره ناسته ګرانه شي او په مزدوریانو کې لګیا و هغه سختې مزدوریانې زه تاسو ته څوک وایم هغه سختې مزدوریانې چې سړی صرف ور مخامخ شي غزي ته کوم ځای کې کار کوي نو صرف هغه ودرېدو له تکلیف ورکوي هلته پاتې دي هلته بیا کارونه کول زموږ یو خپل و دلته څه وخت کې هغه په یو کمپنۍ کې و په ډېر غټه کمپنۍ کې خو کار یې ډېر ګران و زموږ د پښتانه خو سادهګان دي بس یې زور زیره شي بیا په ځان نه پوهېږي نو هغه به کار کوو نو دې ته ډېر خوشحاله و چې اور ټیم به پکې لګې دو تنخواه په هغه وخت کې به د هغه ساړه تین او چار هزار ډېر ورته خوشحاله درې نیم زره څلور زره تنخواه جوړېږي او کار ډېر سخت وزني کار و بې انتها وزني کار یې کو په خپه کې دړ ولګېد بې ملا ته دړ لاړې بې پریشانونه وکړو دوه او بیا د هر څه نه ختم شو واپس لاړ کلي ته اوس هلته لس روپۍ هم نشي ګټلی لس روپۍ هم نشي ګټلی خو دې ته خوشحاله و چې څلور زره تنخواه جوړېږي نو څه هغه محنت چې تا کم وکړو جسم یې پکې وبېلو خو دې ته خوشحاله چې ما ته یو بدله میلاوېږي اگر که بدن پکې بیلم نو که موږ چې ته دا سوچ وکړو چې صحیح ده موږ به لږ وخت دپاره تکلیف تېرو خو موږ ته به د هغې بدله میلاوېږي زه یم دا هر څه پرېږده دا غټې خبرې دي دا پرېږده د جنت ته او د الله رضا او د الله دیدن او ثوابونه او نیکیان هر څه سیر تک صرف یوه خبره که دا ستاسو په زړه کې وي نو تاسو به څه ته دا درسونه پرېنه دي او هغه ده حدیث کې راځي چې کله
یو قوم د الله په کور کې کینی د دین د زده کولو د پاره. نو بیا چې کله دا مجلس ختم شي او دا ټول پاسی د الله د طرف نه اعلان وشي، د قوم ته الله وی ما تاسو وبخلی او ستاسو بدیانی مې په نیکیانو کې بدلې کړي. بس صرف دا چې دا دې ته یادي، هغه نورې بدلې خو پرېږدي چې هغه ډېرې غټې دي، هغه نور عبادتونه. نو امام ابن القیم رحمه الله ناشنا خبره وکړه، وی که چېرته ته په دې سختو مصیبتونو کې نه وی پټی سودا، نو هر چا به ګټلی وی. نو بیا تا ته وی فتعب ليوم معادك الأدنى تجد راحتي يوم المعاد الثاني. زان ستريك تاتوي ليوم معادك الأدنى دبارة دورز دواپسي جنيجدي دمرك دتيادي تجد راحته يوم المعاد الثاني. نؤوب مومي راحتنا وبمومي سكون بورز دوين بير رباسي ده وغدا قيامت ناولني معاد ده لوزي اكم ورز ده اغمرك ده بدوين بير الله جي كم لوز كده ده رباسول وغا قيامت ده. وإذا أبد تنقاد نفسك فاتهم ها ثم راجع مطلع الإيمان. او کله چې انکار کوي ستا د نفس د مهنت نه، دا نفس خو قرآن کې راځي کنه ان النفس لأمارة بالسوء، دا نفس انسان ګناهونو ته راکاږي. نو وي کله چې ته مهنت کوې او کوشش کوې او دا نفس انکار کوي، نو وي دا خپل نفس ملامته کا، ویرټه قهر شوته، غصه شه دې خپل نفس ته. مطلب خو دا نه دی چې ستا نفس هر څه ویي ته به منې، ستا نفس ته سوی ته به منې، دسې وکته منې، دسې وکته منې. نه، د نفس هره خبره خو نه منلی کیږي کنه، ځکه چې نفس خو تا د تباهي طرف ته بوزي. فإذا رأيت الليل بعد وصبحه من شق عنه عموده لأذاني. ناشنا خبره کړې او ته خو لا په دې سوچ کې پروت یې چې شپه ده. څه ده؟ شپه ده، راپاسې دي. لکه کله چې سړی اودی او خوب کې راپاسې او ویدله څه ده؟ دا خو شپه ده. وي من شق عنه عموده لأذان، لا د اوسه پورې چې دی نو سحر نه دی راښکاره شوی د اذان دپاره، دا خو اوږده شپه پرته ده. بیا پرېوزوي، دا خو ایستا حال وي. دا واوره خبر نه ته ده به هر حال نه. والناس قد صلوا صلاة الصبح وانتظروا طلوع الشمس قرب زماني. خلق خوي دي سار موز كده دو نور در خطو په انتظار نستي چه بيو سر دي اشراق قومي و دوركات جمعات کی وكي پا دي مثال پو شوي سمت لگو خلق جنت ترسيدره و مغلال تناشي دیسی کی گی سلی سرا کلنا کلی سلی خوب کرا پاس نو بانگم ویلی شوی یا خلکو منزونم کلی خود دی پا دی ناکیشی چیار دا کسلا شپا دا یو بیو دیش چی را پاس یا دس او دس اوکی یا را روانی چی سنگ دیده کور نروزی چی اگوری خلک واپس را روانی چی مؤمنی دا غد اصلن پا دا غتن کی یا اللہ خبری او دا غر تاوانو شو موز کرده ده خلقوی موزی کرده سنگوی نوروم را خطره مو خوصر ده اشراق هم دورکات او کلو رایلو ده اشراق دورکات او سرمو کلو رایلو ده دوست بروی ده بروت سوم را شاعت الاره. نو تا تداوی تخلا دوست بروی ده چه نلا شپه ده اولا سهر نده را خطره خلقوی موزونم کرده ده اشراق با انتظار بانی ناستی. فعلم بی انک فاعلم بأن العين قد عميت فناشد ربك المعروف بالإحسان. وبكثرة بتابن إذا حال رغلي كنا نبوش تسترجي دلندي شوي دي استرجي دلندي شوي إلى آخرتنا نوغو على دخبل ربنا أوغو على دخبل ربنا بالإحسان
بخط طريقه باندې خپل ربنا هدايت وار. واسأله إيمانا يباشر قلبك المحجوب عنه لتنظر العينان. هو على دلان إيمان استرقي دلان دي شوي دي هو على إيمان دلان يباشر قلبك ديس إيمان هو على تستاد إزلت وركوشي دا إيمان أغا إزلت المحجوب عنه جاغب بطكري شوي دي ببردكي دي دلانا لتنظر العينان جل السرق دي كولاو شوي. واسأله نورا هاديا يهديك في طرق المسير إليه كل أواني. أولا دلاني ونور رناتي أولا هاديا جدا رناتا لا روخي يهديك في طرق المسير إليه لا تربطك كملاري زي جدا رناتا أغلاري سكي غير ترناك. والله ما خوف الذنوب فإنها لعلى طريق العفو والغفران. علامي لقسموي ده قناون يرب ما ماني نشت زكي ده قناون هو ده بخاني بلار دي الله بي مافكي قناون بارك هم ده أمين ساتلش. ولا لكنما أخشى انسلاخ القلب من تحكيم هذا الوحي والقرآن. مگر يريكم بدي خبره باندي چه دي سنة دا زلنة دي دا خبر وزي وغا فيسلك والپا وحي وپا قرآن باندي ما تبدأ جدا وحي وقرآن جدا شاة غزار نك دا خبر ديره دا يريده يو كورا قرآن وحديث شاة غزار اللي او دوهم سدي گناونا كولي كما بگرات هذا ها؟ قرآن وهدي الشات وزار الله. ورضا بآراء الرجال وخرصها لا كان ذاك بمنة الرحمن. أو رزاك دل فراي دخلكو قرآن وهدي الشات وزار كله أو رزيد بصبا دي دخلكو فراي باني وخرصها أو داغوي بدليل خبرو باندي رازي شوي دي. لا كان ذاك بمنة الرحمن داخد الرحمن ذات إحسان داخد تربنا دي سكيك سمرخ كل نسيهتي سمرخ استنسيهتي أو كدا خبر يالتا چاته وكرا زمانك بملك نتاتا نوم داريك دوابي وي وي دوابي دي دي ويچي دا مليان وبرائب بسي مزه نتاخو زمانك دين دي چي برائب بسي بنزي إلا دا چه در رئيس رسي قرآن و حدیث نن يوم الگره را تلي يوم الزگر نن او ده خبل خبره كولا چه غمات نصيحت كو او امات داوي چه مكو تبابا شه لکه سنگ چه ابلیس تبا شه خبولي و ابلیس تقریض نو کره نو کم زی تورا سيدو ابلیس تقریض نو کره کم زی تورا سيدو نا داوس ما بده ملگری تیو مهتاب و تویلوی چی داخو دا ابلیس دا تبا که دا داخو زمان دا پا دیر مزدار دلیل ساسو دا پا را نده او غدیسی دا اللہ خبر منلو دا پیغمبر دیده تقلید نووی دا سوم رساد دلی دا اللہ خبر منلو تسووی تقلید تقلید خود دیتاوی چی او خبر تا تا نی معلوم دلیلی دیتا نده معلوم خوب بس منی اسی پسی روانی دا اللہ دا خبری خو منگ تا خبر واضح دا چاگز منگ رب دی لازم بے منو او دا پیغمبر خبر پا دی منو چا اللہ را توی منعی نو دی دا تابیداری وی دی دا تقلید نوی او بے دوی ما ابلیس تا صدلہ سا تباشیو دا چی تابیداری ندکڑی او دا وحی پا مقابلہ کی عقل استعمال کردی رائے سنگا اللہ و توی سجدہ و لگوا آدم تا نو دا عقل استعمال کو قیاسی کو و یا خود وور نپیدا زد وور نو آغا دا خور نا سنگ وور نپیدا مخلوق را لگی او آغا مخلوق تا سجده لگی چا غدا آغا دا خور نپیدا تباشو وحی و نمان اللہ او زمان دلیل لی کل چی منگ اووی چی عبداللہ بن عمر وی رضی اللہ عنہما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل منزد ودری رفع یدی لا سنة بيوشيت كل فريدين بيوكل وإذا ركع وإذا رفع رأسه من الركوع
کله چې ورکوره تو کله چې ورکو در پاسه نو کله چې دویم نه دریم در پاسه دا وحی ده دا څه ده وحی مقابل کې باز را پاسي نه د مرګ پوری کړی دا زه وحی په مقابل کې دویمه کشر صحابي وي که مشر وي دریمه اولی بوتان چې به شاته مشرکانو په طرفونو کې نیولي او څلورمه پلانی بزرګ نه پوهېدو پنځمه زموږ مذهب په ټولو مذهبونو کې څه دی غوره دی او زورور دی نو پهی کې شتي شپږمه که اومه اومه د اوسه پورې زموږ دا مشران ټول په ګمراهۍ کې اتمه دا حدیث منسوخ شوی دی نهمه شتي خو د امام شافعي دپاره چا دپاره امام شافعي دپاره لسمه الله خوی چې په منځ کې ودرېږئ نو څه کوئ خشوع کوئ غلي ودرېږئ او رفع الیدین د غلي ودرېدو په مقابل کې دي نو ځکه موږ نه کوو یو لسمه بزرگان پوهېږي نو بس هغوی ویلي دي چې نه یې کوو موږ د بزرگانو په خبرو پوهېږو وایي نه پوهېږو او دسې بیا زه دومره ته شمارمه چې د پنځوسو سلو نه یې ته مړومه دولسمه ډېره عجیبه ووایه وایمه منو موږ د رفع الیدین ښه منې لکه زما د عمل صحیح شو نه نه منو خو د عربو رفع الیدین کول منو ستا دا نه منو د عربو هغه څه دي امنو هغه صحیح دي د کعبې امام که رفع الیدین کې دا څه دي صحیح خو څه ته غلط یې ته به نه کې ته به رفع الیدین نه کې خو هغوی خو امین هم په تیز صحیح ده ویلي خو څه نه ته به نه وې دیار لسما امام شافعی مذهب والا کہ کئی نو صحیح دا خوچی تے کئی صحیح ندا بولے لگا اوڑی را ناشنا خبر ہے دیو کڑا و امام شافعی مذہب والا چرف والی دین کئی نا اگوی پا دے کئی چی امام شافعی ور تا خوالی دی او تے چی کئی ظالمان او تا خوی پا دے کئی چی پیغمبر بیلی دی نا اگوی خوبیان پا یو مذہب روان دی او تا پس روانی اللہ اکبر تا دا پیغمبر دا خبری مذہب ندی آرہ امام شافعی والا مذہب امام مالک والا مذہب دے امام احمد والا مذہب دے امام ابو حنیفہ والا مذہب دے او امام اعظم محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخبر عمل کول دا مذہب ندی یو علیم خبر کولا دیر ناشناو یو ناشنا زیتا تلو و سخت جاہلان خلقوی امام اتی تزور مخکشو اخو ایزا خواد دتو ما امین بایم بزور وی رفع الیدین بایم کول حال تمیم وکر اوی چی سنگ ما سلام وگرز اوی سپنگیری پا دول سب کی جناس ورا گرم شو که دا اتاسی جلو کوئی نه آدیر او خیرتوب نا او دیر اچت سوچی وکو پا آگا ٹیم کی وی ما تا پتاو چی دا طول قوم پو کول با پینزمن دا کدا نممکنه دا خو جگڑی تی جوڑی گی و خغٹ جگڑی تی جوڑی و امامو تی جیز دی امام شافی پا مذہب و آخا بیا سیدہ بیا سیدہ سیدہ شکر دی چی نم دی دی سلور امامانو کی یو آغستو او کدی دی سلور امامانو دی امام نم دی آغستے وی بیا جگڑا ہوا کنو بیا جگڑا ہوا دا حقیقت تو سب دی نم کنے بیا جگڑا ہوا چا ایلے کبوری دا سی چل دیو کو دا خو جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کری خواہ وابیت غیر مقلدہ بے ادبا دا کویت پیسی دی خوڑلی دا امریکی پیسو دا مانی اثر کرے کجورو خراب کرے کمبلو خراب کرے او دا دی کرے صرف پا دی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیوئے بس بس او چی کرے دیوئے امام شافعی خبر اسا شو ختم شو دا امام نوم خودی واقع استو کرے ناشنا ده
زم چې د دې امام ابو حنیفه در اتلونه مخکې به د دې خلکو ګوره کم امام و چې دوی د عمل ګوره چا په لار کوو دوی ګوره څه مذهب و. امام ابو حنیفه رحمه الله خو په اتیا هجري کې پیدا شوی دی، شلو کالو پورې موږ چې ډېر تیز ذهن و په شلو کالو کې دا ټول علم وکوزه هسې دسې ووایه. نو څو کاله شو؟ سل کاله. اوس تپوس دنیا دا وګڼه چې دا سل کاله، زه شل کاله چې د عمر ورسېد د مذهب جوړ کړو، خو دا سل کاله خلک د چا په مذهب او د چا په لار روانو؟ دا ګمراه و، دا کافرانو که مسلمانانو؟ دا تپوسو کې دی خلکو نه، تپوسو کې دی خلکو نه چې دا کافرانو که مسلمانانو؟ د دوی مذهب و که نه و؟ دا بیلاری و که نه په لاره و؟ دې هر څه معلومات ته وکړي. دا خبرې زما، دا خبرې چې څوک ملګری م دلته اوري که په فیسبوک کې اوري په یوټیوب کې که په هر ځای کې بیا اوري، زه ټولو ته نه یم چې زما خبرې به اوري، خو ښه په سړه سینه او والله چې په زړه کې دې را سره تعصب یو نه لګي که نه، نو زما دا خبرې په تا داسې لګي لکه د ټوپک گزار. خو که چېرته په دې کېناستې وته چې یاره راشي سوچ پکې کومه، نو ډېرې خوږې به در باندې ولګي. ما نه امام ابو حنیفه ته کنځلې کړي دي، نه مې امام شافعي ته کنځلې کړي دي، او نه مې بل ملا ته مقلد ته کنځلې کړي دي. ما هېڅ نه دي ویلي. ګورئ، ما عامه خبره بیان کړې ده، د تابعداري د رسول الله خبره کومه زه. دا خبرې به په تا له خوږې لګي چې کله ته د سترګو نه چشمه د تعصب وباسې، او که د تعصب چشمه دې په سترګو وي که نه، نو بیا به زما یوه خبره هم په تا باندې خوږه ونه لګي. ما دې مخکې ورځو کې یوه خبره کړې وه، هغه نوی مفتي صاحب راوتلی تاریخ مسعود کراچی، هغه تاریخ مسعود دی که نه، د هغه به یوه خبره باندې ما رد کړې وه چې هغه وایي چې واضح حدیث ته لا نکاح الا بولی. خو دا دی چې زموږ په مذهب کې امام صاحب دا قول نه دی، او د هغې لپاره بیا د قرآن آیتونه ته وایو. قرآن نه وایي، امام صاحب ثابت کړي په قرآن کې دا دی، زه د قرآن نه ثابت کړم. حدیث خو هغه ووایي که نه، وایي حدیث څه دی؟ حدیث څه دی؟ تاسو نه دی اورېدلی هغه کلي وګورئ. حدیث خو هغه مني چې شته. اوس دا وګوره، دا د 15 نمبر آیت سورة النساء، فانکحوهن بإذن اهلهن، نکاو کوي د جنکو سره په اجازت ته چا؟ اهلهن، په اجازت د مشرانو دا وي. او دې نور ډېر آیتونه خدای یو کافي دی کنه. سورة النساء 15 سپاره 15 نمبر آیت، اوس حدیث هم واضح دی او قرآن هم سره واضح دی. ما رد کو په مفتي صاحب باندې چې خبره غلطه وه. مفتي صاحب ته ما کنځلې کړي؟ نه. کور والا مې د هغه یاد کړي دي یا د هغه څه ذاتیات؟ نه. نه زه پېژنم او نه ما پېژني، خو صرف دغه دی چې دغه بیان یې مخې ته راغلی. هغه بیان زما د بعضو ملګرو نشر کړی دی او جوړ کړی دی، الټه د دې چې یو کس زما شکریا ادا کړي چې دا خو ته یو مسله موږ ته واضحه کړه. نه، تاسو د مفتي صاحب په خبرو نه پوه شوي. دا موږ یاره تاسو ته خره ښکارو که زناور دې ته ښکارو چې زه د مفتي صاحب په خبره نه پوهېږم او مفتي صاحب په هر شي پوهېږي؟ ما نه بله عقل لا کړی دی، ما سره هم څه څه پوهه شتي، خو چې زه خبره وکړم تا د تعصب پټۍ په سترګو لګولې وه، نو زما خبره دې واورېده، نو ځکه دې زړه ته پرې نه وته. د هغه هغې ته دې تعصب نشتی، نو ځکه د هغه هغه غلطه خبره هم په تا باندې څه لګي؟ هغه د باندې صحیح لګي. نو ځکه دا بعض خلک زما باره کې وایي دی، لکه اوس د تاریخ مسعود دا خبره شوه، د دې نه مخکې وایي ده پلاني مولوي صاحب تاره جمیل صاحب پسې خبره کړې، د تبلیغانو پسې یو چا پسې ما بدې ردې نه دي ویلي. او نه، الحمدلله دا زما طریقه ده، که په چا مې رد کړی علمي ردې کړی. مشکل په تا کې دی چې چشمې د څه دي لګولې دي؟ تعصب لرکه دا چشمی، او په زړه کې دا خبره واچو چې حق ګورمه. ته ګوره چې چا خبره ته واضحه کی.
خبر زمان وقدش وخدا نصيحت أهمه ديزي كي ابن القيم رحمه الله وي ويدا سلي يريقم ويبقى سلي باندي چه قرآن وحديثي شاتا غزار كلو أو رازي شو بس باندي رازي شو براي دا انسانانو دا خلقو دا غوي پا بدليل خبرو باندي فديزي باندي برا درس ودرو وإن شاء الله پر روان ابتكي وسو اشعار پاتي پر روان ابتكي بدا موضوع إن شاء الله ختمكو اگر که زما اراده و چنان به ختم کو خو بس خبری تفصیلی غوښتونو د هغې د لاسه چې دی نو خبره لږ اوږده شوه. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. الله سبحانه وتعالی زمونږ زړه هر مسلمان ته پاک ساتي. الله سبحانه وتعالی دې د جنت لپاره د کوشش او د عمل توفیق دې الله موږ راکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.